خلک د صلات تسبیح پوښتنه ډېره کوي، وایي صلات تسبیح طریقه څنګه ده؟ صلات تسبیح پر فضیلت باندې موږ مخکې خبره کړې ده. د صلات تسبیح طریقه چې ده په 40 غنټې کې ته صلات تسبیح کولی شي، صرف په اوقات مکروهه کې نه. او افضل وخت چې دی د زوال بعد وخت ماپښین 4 رکعاته لمونځ دی په یوه سلام. اوله خبره دا زده کړئ، 4 رکعاته لمونځ دی په یوه سلام. او طریقه یې دا ده چې ته به په دې کې یو اضافي ذکر کوې. نور لمونځ هغه لمونځ دی چې دا کوم موږ 4 رکعاته نفل کوو، دا صلات تسبیح چې ورته وایي دا د اضافي ذکر په وجه ورته وایي. هغه ذکر کومه دی؟ سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. سبحان الله الحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. دغه ذکر دی. دا کستی نه زده د یو کوچني هلکه څه چې طالب یې د هغه څه هم زده کولی شي، د مسجد د ملا مولوي صاحب څه هم زده کولی شي. یو پلا بیا درته وایم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. بس دغه ذکر دی. اوس د دغه ذکر په وجه باندې و دغه لمانځه ته صلات تسبیح لمونځ ویل کېږي. ذکر خو دغه دی. لمونځ 4 رکعاته دی په یوه سلام یو. په دې کې به ته دا ذکر په کومو کومو ځایو کې کوې. صرف دغه زده که نور هغه لمونځ دی که لمونځ چې موږ ته کوو چې نیت دې وتاړئ د 4 رکعاتو صلات تسبیح نفل لمونځ. د دې بعد به ته سبحان الله وایه. د سبحان الله بعد به ته 15 واره دغه ذکر کوې. سبحان الله الحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. 15 کشته چې ودې کوي. بیا به الحمدلله و قرات کوي. چې قرات دې وکړي د قرات په پای کې د رکوع د تګه څه مخکې بیا 10 کشته دغه ذکر وکړه. دا څو سو 25 یو ملګری زما سره حسابوي. بیا چې رکوع ته ولاړې په رکوع کې د رکوع تسبیحات کوه سبحان ربي العظیم. دا چې دې وکړه د دې په پای کې به بیا 10 کشته دا ذکر کوي. 15 لږ په زور وایي 15. بیا چې د رکوع سره پورته سوې قومه ورته وایي. دا چې سړی برته ودرېږي جګ سي نو په دغه کې به بیا 10 ګشته بیا وایي 45. بیا چې دغه ته ولاړې چې سجدې ته ولاړې د سجدې د تسبیحات بعد بیا 10 ګشته وکړه 55. بیا به چې د سجدې سره پورته سولې کښېبنې بیا به 10 ګشته وکړي. بیا چې سجدې له ولاړې دویمه سجدې له بیا به 10 ګشته وکړي. رکعت پرس و که نه په یو رکعت کې څوک پرس وه؟ 15 بیا په 4 کې ووه څو سو؟ 300 واره صلات تسبیح. د صلات تسبیح په لمانځه کې به ته دغه تسبیحات کوې نو ستا لمونځ پرستو. نور په لمانځه کې هېڅ فرق نشته، بس هغه لمونځ دی کوم لمونځ چې موږ 4 رکعاته کوو. صرف دغه سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوه والله اکبر پورې دی. نو دغه به ته 15 ګشته کې وایه. په مختصره د ثنا بعد 15 ګشته، د قرات بعد 10 ګشته، په رکوع کې 10 ګشته، په قومه کې 10 ګشته، په اوله سجده کې 10 ګشته، په دغه کې جلسه کې د 2 سجدو په مابینځ کې 10 ګشته، په اخره سجده کې 10 ګشته 15. دا نور رکعتونه هم دغسې وکړه نو به 300. په دې طریقه مې سر خلاصو. که بیا هم د چا سر نه په خلاصېدي یا نه خلاص بیا هم د ما څه پوښتنه کولی شي.